نو انسان لدا پکار دی چې دی د خپل اعمالو جاج اخلي، د خپل اعمالو جایزه دی اخی، او دا دی وګوري چې د ده د مستقبل د کامیابی دارومدار پر کوم اعمالو باندې دی، یا د ده مستقبل چې له ناکامۍ سره مخامخ کیږي د کوم اعمالو په نتیجه کې مرت هغه وده ته ناکامیانې چې دی په برخه کې ورځي. نن چې زموږ د معاشرې کوم حالت او کیفیت دی، دا داسې نه دی چې اچانک دا کیفیت او دا حالت چې دی دا په معرضي وجود کې راغی، بلکې زموږ من حیث القوم یا من حیث الانساني معاشره چې زموږ تیر کومې پالیسیانې وې، زموږ کومې ارادې وې، کوم عزائم، زموږ د سوچ او د فکر چې کوم انداز و، کوم چې زموږ طرز عمل و په ماضي کې، هغه د هغه عمل نتائج هغه زموږ موجوده حالت چې دی هغه تشکیلوي. که یو انسان د ځواني په مرحله کې یا د کوچنیوالي په مرحله کې د علم د حصول دپاره کوشش وکي، محنت وکي، نو نتیجه به دا وي چې دی به یو باکماله او باعمله عالم جوړ شي. دغه نمونه که یو سړی هغه په خپل بچپن کې وخت ضایع کړی، د خپلې ځوانۍ چې کوم توانایانې دي، کوم طاقتونه چې الله په ده کې ایښی دي، کوم صلاحیت او استعداد چې الله تبارک و تعالی د ده په وجود کې ایښی دي، که دی له هغو څه کار وان نخلي، نو لازمي خبره ده هغه انسانان چې په موجوده دور کې د خپلو ناکامیانو شکایتونه کوي، د هغو جاج که واخیستلی سي، د هغو پر ژوند که یو نظر واچولی سي، نو دې نتیجې ته به انسان ورسیږي چې دغه سړی د خپل هغه د طاقت او د توانایی او د ځوانۍ چې کوم دور دی هغه په لهو لعب کې، په لا یعنی مشاغلو کې، په بې مقصده امورو کې، او په داسې کارو کې چې هغه د مستقبل ته هیڅ فایده نه ورکوي، په داسې یعنی کارو کې، په داسې اعمالو کې، په داسې حرکاتو کې هغه خپل ژوند تیر کړی دی، نو ځکه د هغو اعمالو پر بنیاد نن د ده د محرومۍ شکار دی.